وعليكم السلام. وعليكم السلام. جی مہربانی جی دا ٹیلیفون کال دا پارا مہربانی صدا اور یو کی السلام علیکم. وعلیکم السلام جی په فیسبوک باندې تاسو ته پارا چې دی یو ډیر کلی میسج راغلی دی دا جانگیر خان چې دی اغي میسج کړی دی او اغي دا پیښور نه او دی وی چې نن وحید صاحب تاسو پروگرام کې راغلی دی نو ډیر خوند کوي او ډیر مزدار پروگرام تاسو گفتگو تاسو ډیر ښه روان دی. باقي خبر اتره مونږ کو خو یو ورکوټ شاندې دما ډیر ضروری وی کدون کو راځي چې دما واخلو بیا واپس خپل پروگرام ته راځي. جی ناو ویلکم بیک یو ځل بیا هر کلی خپل پروگرام وګمه کې شازیا خان تاسو وی ملم مونږ سره وحید چکزئی صاحب ناستې دا غي ډیر خپل کلی سندرې دی ډیر خپل سندرغاړې دی ډیر خپل اواز دی د دینه به سندرې مورو د دینه به پښتنم کو او د دې سره چې دی دې ته مونږ اوس په دې د بریک دوران کې مته مونږ دا خبرو کول چې لک خان نه راخانه تاسو غوډه سیریس ناس د پته نه څه چل دی دا د میوزیک شو دی ولې چې تاسو خو پته راځه خو ټوک ټکالو کومه خو وحید صاحب چې دی زم دې لک ټوک ټکالو کې اوس مې وته مې نه کړه چې مو اس کې او بیا بتا سوې چې ګور شازی را باندې چې مو نس کوله نه خو ماته خنده راځي نه که یو ځل سٹار شوم بیا به سحر پرې خان خنده غوړه خبره ده خو وحید صاحب ماته دا وایي ماشاءالله دا میوزیک شوق تاسو ته د بچپن نه و چې تاسو نرسری کلاس کې وي ما نه وخت چاته پوسو کوي دا زیرو کلاس ته وایي نو ماته څه خندا راغله مې کته تاسو دونه تعلیم زما یو کزن دی هغه ته تاسو کو په مې ځبي شازي دا زیرو کلاس ته وایي دا وحید صاحب نه تاسو کې نو ما ولا مې سوچ کې جواب ورکو مې کته زیرو کلاس نرسری ته وایي تاسو دومره دغه یو تاسو ته پته نشته ښه نو مونږ خبره کوله میوزیک کې تاسو کم سندرغاله ډیر زیات وخت یې زما خو خیر لکه چې وړو کوالي نه ما ډیر زیات اوریدلې واغه ډیر خ سندرغاړې عبد الله مکوري چې دا زمونږ لوی کور افغانستان سره دا غوي تعلق کو هغه ما د بچپن نه اوریدلې دی اوریدلې دی اوریدلې دی ز دا غې نه متاثر ومه وړو کوالي نه او په نوې کول کې چې دی زما ډیر ښه زما ورور او ډیر کلوز فرند غزی کفریدی چې د زما په نوې کول کې هغه فیورټ سنگر ده زبردست یو کال تاسو د پاره وګور جو دیس سوي دی اسلام علیکم سلام علیکم وعلیکم السلام سو خبرې کوي منظور چکزې خبرې کوم کراچی نه منظور چکزې سب څنګه خې ټیک ټاک د سفکار تاسو جوړو د دې روري خیر به شکر تاسو خاص خو جان بالکل ټیک ټاک الحمدلله نن وحید صاحب ناس دستا سرور دی یا د ترور دی دی وی ځان زما کزن دی او زما د ورم پښان کې دی زه بس وی ځان سب سره بیا خبرې وکې د دینه څخه پښتنه کول غواړم نو کې ته سلام منظور ځان دی ګریټ وی ځان سره مشه جوړ تکړه سلامت ساله وال دی شي جوړه څنګه ښه جوړه او شکر دی فټ فاک برابر تا به اکثر ویلې چې یار ته چې چیرې ستا انټرویو وي هلته کې ستا لایف کال نه ملاوي چې نن دې دا د قسمت شته دی لایف کال دې ملاو سوی من قسمت شو خو ډېر کوشش مو کوم ملاو سو ته څنګه ښه جوړې زه شایم شکر دی اعظم جان دې ګریټ څنګه دی اعظم جان نو مشه دی جوړ دی ته خپل ښه سب برابر شکر دی تاسو د خپل یو بل حالات داسې تاسو غوړئ نه تاسو باندې کم ځنه راغلي تاسو کور کې په یو بل سره په فونونه خورجانی خبره دا چې دا وایي چې نن سبا څه دې زم دې سره او ته کې نو کوم کوم د مر خبرې نه تر کړی مخکې به را کړو په اختر کې یو اختر او بل اختر بر اخلو نن سبا دې تمره بې زیری ټول ټیم ته خبر ته ور کړل نو پټ او چمن بالکل د ویجان نه یېر دي کنه اچھا اچھا دا خو ډېر خبره ده چې تاسو وایي چې نن تاسو دې پټي باندې کتل تاسو هغه مين نور مرو چې اصل کې خرجان زما فرست ټایم زما په ټول لایف کې چې زما ولنه اختر او چې هغه ما دې زل دوبای کې تیر کول ته زما سره کنسرت ول نو چې څومره کزنز مې دي مور پلار دې ټول رانه خفه دي او خیر مې نشته کار کله کله تلاړم ټول نو اول به منظور جان ما دوي منظور سه تاسو ډیر ښه خبره او کچ دي تاسو د دین خپې دا څه خو نه دي کول په کار کنه او من خو ځان چې ټول ژوند یې ورکړل دا خدای خپل لا خبره کوي چې ما ټول 17 سال په تخور کې تیر کړی دي جی جی او بیا تر کې مې په خبر ټول کړی مو ورسره ټیم کوټه او چمن تم راکا بالکل صحیح هغه چمن او د کوټې خلک هم تاسو سره دومره محبت کوي لکه ته خبر خلک ته کوي بالکل صحیح منظور جان خو خبره دا سیدا په کور کې خور سړی خلک پیژنې چې څنګه دی هغه خو زما کور دی کوټه او چمن چې دی دا خو زما کور دی زما وطن دی هغه خلک به خامہ خاص ما سره مینه کوي که هر څومره وای چې وای زما نه دی خو بیا هم زستې یم زه په کار دی چې دی ځکه چې زه په خلکو ځان او پیژنم او دلته خلک داسې کم چې زما سره مینه وي او بس وی جان مونږ تاسو دا شو چې کوټه او چمن تم څه تیمور کوا او په اخترانه کې راځه اختر خو بالکل دی به دی پر منظور صاحب دی به دی پر ضرور درځي دی تاسو مونږ وې او دته تاسو لایو شو کې مې تاسو وته وې چې دی به ان شاء الله کوټه ضرور درځي زه چې اصل کې زم پر ځانې منظور سي دی
منظور ته زه دومره زیات بیا هم نه ورځم. د منظور یو دوه واړه بچي دي، موږ یو د مینې نه بلی ورته وایو، بلی یا چکسه، یو بل دی بیګ شو. هغه په ما ډېر زیات ګران دی. یقیني چې زه اوس هم په ورځ کې ډلې هغه ماته څلور پنځه ځله خامخا یادېږي. نو زه منظور ته اوس هم دا وایم چې منظور دی ته زه چې ورځم هم دومره مینه مینه یې ورسره لکه چې ماشومانو سره ماشومان وایي ټولو خو. جی جی، نو ویلکم بیک. یو ځل بیا هر کلی خپل ښایسته شاندې پروګرام وږمې کې تاسو ته وایو. جی وحید مرا سر ناست دی، ډېر ښکلی سندرغاړی د دې آواز تاسو وایي وختي راسه دا وایي بالکل داسې خبر نه د هغې نه به سندره هم اورو. او دویمه خبر دار ستاسو میسجز چې دي هغه آن د سپاټ چې دی په فیسبوک باندې را روان دي، میسجز ستاسو لایو هم روان دي، ټیلیفون کالس چې دي هغه هم ستاسو را روان دي. اینڈ تھینک یو سو مچ جی، دومره تاسو کالس کوئ، دومره زیات اپریشیټ کوئ زموږ پروګرام. او د خالد ملک په آواز تاسو ښایسته شانتې دا وکتل جی ټپې. اینڈ اوس چې دی مونږ چې دی وحید صاحب سره به لږې خبرې کوو. دا راته ووایه وحید صاحب چې سندرو کې سندرغاړو کې خو تاسو ووې، تاسو د چانا سندره از د کړه تاسو استاد ته یا تاسو خپل هی ګنګنا ګنګنا کر؟ جی استاد باندې کې وزدا وایم چې ز خپل د شوبز لایف چې څومره کریډټ ته هغه زما شاعر هم دی، زما کمپوزر هم دی، معصوم ورمز، معصوم ورمز صاحب چې زما کلاس فیلو هم دی، نو زما استاد هم هغه زما ټول نه سٹارټ کې ټول سپورټ هغه کړی دی. پنیمه شپه به ما سره سټوډیو ته تلو آډیو ریکارډینګز لپاره. اچھا، او نو زما بل یو هم استاد نشته دی جی چې سایم هغه خپل یم او چې او سم زده کړی دی یا څه دغه مې کړی دی هغه ټول ما سمور ما صاحب چې ما. اچھا زبردست وحید صاحب، موږ وایو چې ټایم چې دا خو ډیر پتی زه باندې روان دی، ټایم خو موږ لاس کې کیچ کولی نشو یا بندولی نشو. موږ تاسو نه سندره اورو. ها جی، ستاسو څه خیال تاسو موږ ته سندره وایي؟ سندره به بالکل وایم، خو تاسو ته پته ده چې زما راته ونه چې مرې مې خرابه ده. نه مرې مې نه ده خرابه، خو زما په خوله باندې ټولو پښتنو ته دا پته ده چې دا نورې سندرې نه راځي صرف د قوم او د وطن، او دا سندره کمانه سو کوري زه تابعدار. نه نه بالکل جی، موږ اوس وحید اچکزئی صاحب نه سندره اورو آن د سپاټ لایو. یو سندره ښایسته شانتې ستاسو دپاره. نو وحید صاحب پلیز تاسو چې دې ښایسته شانتې سندره چې دا تاسو به وایې جی. جی جناب، ستاسو پڑوان دے اس جی وحید اچکزئی صاحب. او مون وحید صاحب دے خو بتا سو گورے دا ستاسو کیمرہ دا، او مون انجوائے کو با. بے گناہ می سوزوے قصر می سا show.